پاکستانی پولیس وایي چې نن سهار په کراچۍ ښار کې د جاپاني وګړو پر موټر وسلواله برید شوی دی. وروستۍ خبره دا چې ډیری اسماعیل خان کې د ګمرکي چارو ادارې پر کارکوونکو برید کې 8 تنه وژل شوي دي. سلام ستړي مشای په مخ د یاران ټي وی یوټیوب چینل څخه د تازه او مهمو خبرونو ته. پاکستانی پولیس وایي نن سهار په کراچۍ ښار کې د جاپاني وګړو پر موټر وسلواله برید شوی دی. پر چینایي انجینرانو د وسلواله برید وروسته دا دویم ځل دی چې په تیره یوه میاشت کې د دغه هیواد کې بهرانیان په نښه کیږي. د پاکستان پولیسو سرچینې وایي چې په دغه برید کې جاپاني وګړو ته زیان نه دی اوښتی، خو د هغوی دوه ساتونکي وژل شوي دي. پولیسو سرچینو دا هم ویلي چې بریدګر پر یو موټر سایکل سپاره و چې دا پولیسو لخوا ویشتل شوي او ځای پر ځای وژل شوي دي. که څه هم چې تر اوسه د دغه برید پړه چا نه ده منلې، خو پاکستانی پولیسو دا دغه برید ترهګرو ډلو کار بللی، خو د کومې ډلې یا تنظیم نوم یې نه دی اخیستی. تر دې وړاندې د خیبر پختونخوا په شنګله سیمه کې د چینایي انجینرانو موټر په نښه شوی و چې په ترڅ کې 15 تنه چینایي انجینران وژل شوي وو، او د هغه برید پړه هم بلوز بیلتونپالو په غاړه اخیستې وه. وروستۍ خبره دا چې ډیری اسماعیل خان کې د ګمرکي چارو ادارې پر کارکوونکو برید کې 8 تنه وژل شوي دي. د خیبر پختونخوا په ډیری اسماعیل خان کې په یو وسلوال برید کې د ګمرکي چارو یا کسټمز ادارې د 15 کارکوونکو په ګډون 8 تنه وژل شوي دي. د ډیری اسماعیل خان پولیسو په بیان کې ویلي دي چې وسلوالو د اپریل پر 13 مازدیګر مهال پدرابند کې د کسټمز ادارې پر موټر ډزې وکړې چې په کې 15 کارکوونکي ووژل. بیان زیاتوي چې په ډزو کې یو بل موټر هم لګېدلی چې په کې 1 کلنه ماشومه او 1 سړی وژل شوی دی. پاکستاني پولیس وایي چې تر پیښې وروسته یې پدرابند کې د وسلوالو د لټون لپاره عملیات پیل کړي دي. د ګمرکي چارو ادارې پر موټر د برید ذمهواري تر اوسه چا نه ده منلې. په هغه سیمه کې تر دې مخکې هم وسلوالو حملې کړې دي. د مارچ پر 1 هلته پر پوځي قافله په زنمرګي برید کې دوه سرتیري وژل شوي وو.